مولا عبدالغنی برادر د غنی افغانستان لپاره یو بل غنی ګام واخیست. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال مولا عبدالغنی برادر نن په سریپول ولایت کې د امو نکتی حوزې له اتو نورو څاګانو څخه د ګازو او تیلو د استخراج پرانیسته وکړه. په یادو مراسمو کې مولا عبدالغنی برادر سربیره د قانونو او پیټرولیم سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور او د سریپول ولایتي مسؤلینو هم حضور درلود. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په همدې مناسبت جوړ شو مراسمو ته د خپلو خبرو پر مهال وویل چې اسلامي امارت د ټولو ولایتونو متوازن پرمختګ ته پاملرنه کړې او دا د نن موږ په سریپول ولایت کې د یوې مهمې پروژې د پرانیستې شاهدان یو چې لومړی ګټه به یې د همدغه ولایت اوسیدونکو ته ورسیږي. ښاغلي مولا عبدالغنی برادر په خبره چې دغه مهمې پروژې په پیل سره به په سریپول ولایت کې لوی مجهز روغتون، د خلکو له غوښتنې سره سم معیاري سړک او همداراز د اوبو بند هم جوړ شي چې زرګونه کسانو ته به کاري فرصتونه برابر او د هیواد په اقتصادي وده او د عوایدو په زیاتوالي کې به مهم رول ولوبوي. ښاغلي مولا عبدالغنی برادر له قراردادي شرکت وغوښتل څو یادې پروژې کارونه د قرارداد مطابق په ښه ډول ترسره او د سریپول ولایت د اوسیدونکو اړتیاو ته په کتو دې په دغه ولایت کې عام المنفعه پروژې بشپړې کړي. د یادولو وړ ده چې د امو نفتي حوزې د اتو نورو څاګانو په فعالېدو سره به د ګازو او تیلو په استخراج کې په ورځني ډول 800 متر مکعب زیاتوالی راشي او ټاکل شوي چې په نږدې راتلونکي کې به یې لس نورې څاګانې هم فعالې شي. د امو نفتي حوزه کې اوس مهال 350 انجینران او 1550 کارکوونکي په مستقیم ډول پر کار مصروف دي چې د اتو نورو څاګانو په فعالېدو سره به یې په شمیر کې زیاتوالی راشي.